سلامونه درنو لیدونکو او قدرمنو کتونکو خارغ لاست او وخت مو په خیر. د کابل په سردار محمد داود خان په روغتون کې دوی پر لپسې چاودنې شوې. د کورنۍ چارو وزارت ویان قاری سعید خوستی وایي د کابل ښار لسمی حوزې اړوند د 420 روغتون په دروازه کې چاودنه شوې. سرچینې وایي د لومړنیو معلوماتو له مخې په دې چاودنه کې 15 تنه وژل شوي، 40 تنه نور ټپیان شوي دي. تر دې مهاله د دې چاودنې مسؤلیت چا نه دی منلی. بلخوا چارواکي وایي نورستان کې د اړمنو کورنیو سره د لمریزې برېښنا د ښیښو مرسته وشوه. د نورستان ولایتي چارواکي وایي په دې ولایت کې له 500 اړمنو کورنیو سره د لمریزې برېښنا د ښیښو بیتریو او نورو وسایلو مرسته وشوه. دغه مرستې د نورستان ولایت مرکز پارون کې د یونیسیار نړیوال سازمان عالی کمیشنری لخوا د WAW موسسې په مرسته د دې ولایت له 500 اړمنو کورنیو سره ترسره شوې. په روزګان ولایت کې د غلو هغه ډله نیول شوې چې د لمریزې برېښنا شیشې غلا کولې. روزګان کې امنیتي ځواکونو د غلو هغه ډله نیولې چې د شپې لخوا به یې د خلکو له کروندو څخه د لمریزې برېښنا شیشې غلا کولې. د روزګان ولایت د لومړني امنیتي حوزې تر کشفي معلوماتو وروسته د غلو دغه درې کسیزه ډله په هغه کور کې نیول شوې چې غلا شوي توکي به یې پکې ساتل. د پاکستان په بلوچستان کې چاودنې 15 پاکستانی عسکرو ته مرګ ژوبل اړولې. د راپورونو له مخې دا چاودنه چې پاکستانی عسکرو د موټرو پر کاروان شوې ده چې له امله یې درې عسکر وژل شوي او 12 نور ټپیان شوي دي. په افغان لوبډله به سبا ماښام 6:30 بجې د نړیوال جام په خپله 4 لوبه کې د هندوستان پر وړاندې ډګر ته ښکته شي. د یادونې وړ ده چې افغان لوبډلې له دې وړاندې درې لوبې کړې چې له منځه یې دوه ګټلې او یوه لوبه کې یې له خپل سیال ماتې منلې ده. درنو لیدونکو د بشپړ او دقیق خبرونو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو هم در سره شیر کړئ. مننه.